پمینا کز تیر دامالو سر یما نپوہی گمد زانا نا خبر یما تو رسترگی چی دی ماں سرا ملاو شنو اگا وقت کی زد مڑی نا بطریم دیدنا بی حیات ماد پارا چیدی دن پکی مندیش خوخ نهر یما آو رحیم خان دا پردی سوال کبی در باوی آو یو غریب یم بلدا چی مسافر یم داود شاہ خان دن سبا دورانے او او ٹول بیانی در تکوم برابر او او مکناٹن انگریز کا بلتا چپاؤ کو او دغا وقت کی او داود کمان افسر او او رسالہ دا مکناٹن پا بلد کرالا او دا مقام دے دا کابل او روس بندر او یا پا بلدک دا امریکی پوزو نراغ او او داود ہم جوڑ دا غازیانو کلخ کر او دا غازی امان اللہ خان بادشاہی و بادشاہی و نو او
हो टूकरो داؤد سارش جنگ ترا بہر داؤد شادا مان اللہ دتر پر زندو یپ جڑا تیز کہر سے اوکا پر یہ رسالات داؤد ورغ نہ بول دکتا او تواری خواہی چی وقت ما زگر یہ شاہ غازی امان اللہ ہم ور سرو او کرب کاند شپ رنگ بدر بدر او غرز دا چشپ تیر پارام کا او غازیان جنگ لر ورزی وخشو سہر جنگ شروع دا ٹوپ کنو دا برچوش برچوش نو آئے ترغش چلی دو پک خنجار کنا آو خدے دی خیر کی دی خویزو محمد نزیرا آو دا اسلام نکو پرتاو شلرو برائے او پبل د خوشو پینزل لسورز جنگ یارو سیرا گا امریکی لپا گرزنگ نو امریکی سر رسدا اوک تڑونا یا پتا قطو کل وحل شپ اختونا او خب داوی چی داود تنال چورکو دادو کبا پا دولت توسی مزر کرو یسو کسان با دا تعلیم دا پار ورشی او دا غازی امان اللہ خان بناو کرشی پدی وجہ بقبضہ پختونستان شی او سیاست پدام کی گیر با افغانان شی او روسی وی دا ہنر کو برابر شی او دا ٹکل بزما استا بندر شی یہ میٹنگ شلو پارغ شود سلانا او خبر ندی دا غازی امان لانا او غازیو کو پداود باندی پرمانا رسال باندی دی جنگو کا اعلانا خیمی جوڑ اکڑی پغالا دو دریابا یہ داود ورکو رسالی لر جوابا یہ دا خیمی باتر سبا پور تیاری مزیداری یا پوز اکڑلو ہم آگا شانتی کارک کارنو اولک سرنگ حکم کڑے وہ سرکار او دا پہر آخی مو درویو اسکر
پرندی پدی ہسی شہر یار وی او د وطن بچے بچے بے تاب دار وی او چی درست آخی میرا اگلی پا نظر آئے شو پتی اختا بچ کبھی ہر سر سر آئے نور سنو دا قدرت دا کردگارو او دخی مونا یری دلی ٹول کپارو او در ابشان و انگریزان خدے کشم پورا او در اس پوچھ کے گھر شوز وگا اشورا ہے او دی ویل ہر خیمہ کی پروت لخ کر دے لخ کر دے نوائے او بلدک پری دے زیچ تختو لوی خطر دے او خبر ندی چی خیمہ کی او یو کس دے او دی ویل چی گنی تاورا نولس دے او روسیان روستا انگریزان لال امریکی دا ٹنگ بنشی دا پختل گرم سکی دا او سمو دا پس صدر آگئے دا جاپان ور سر بل شہن شاہو دیران بادشاہان جوڑ دا سپیس لکا دا بلدو خور کابل تہوا لکا دیمینس کی دری کلو ناشلو تیرو خدای دی خیر کی بیایان شیران ہیرو او مکنات نکلو درسو سرسلا او خام خواب جنو غازی امان اللہ او دوبارہ ہی پا کابل اکڑ پیرونا یقین دے چی بابا چیو سی سرونا او دخویزو محمد نظیرہ گرم جنگ شو دغازی امان اللہ دتورش رنگ شو او دامان اللہ دتورش رنگ دے پویر پی رنگ دے دا کابل بارمان زینا دامان اللہ دا ترش رنگ دے یا انگریز باد رنگ دے اس کلے کلے بشیرا او دامان اللہ دا ترش رنگ دے دا پی رنگ سر پوینو رنگ جڑا کبینا یا داود شاہ خان کمان افسر دے او دا کابل خور تا کافر کلپری دینا او داود شاہ خان کمان افسر دے یا دیر زڑور دے پخندہ غزال زینا داود شاہ خان کمان افسر دے سبا سہر دمکنا تن سر غصوینا ہے دا پختنو حال با بیان کما آوائی نزل کپی قیدی دا عمر شم مستر بابی موسیقی
جګړه شروع شله سبالا او نه ټینکونه نه توپونه نه جهازو ایرانی توري بهر شوې د رومالا او د انګریز او مسلمان مخامخ جنگو یا اسلامو د کوپر وینې تالی والا او دغه ورځې انګریزان دومره مردار شو او چې شمارئ په دنیا نه ورتله چاله یا مکناټن په ځان جنګ ته را بهر شو یا رساله روسی امداد نه د دراله او رانږدې چې کله دویمه رساله شوه چا خبر ورک غازی امان لالا نو ها قدم خملا تڑلے کمر بنش کمر بنش نو دربار کی اومی لٹو نشا ٹالنوئی او تاریخ وائی دورکاتا منزی اوکو سلامت غوار اسلام دو ذل جلالا او دا اللہ پدر کی سر پا سجدہ کی خور انگریزانو باندی پتھر اکڑی مالا یا غرز دا چی غازی جنگ لرا بہر شو زرکن کوی خطر دا شم شغالا پزانی دا مکناتن سر مخامخ شو غگی ور تورا نوی دا کپر جالا یا ایرانی تورا غازی سر و پلاس کی مکناتن لا پا غسکی را غی خوالا مکناتن هم یو منلے پالوانو تاریخ ویلی دی حاجت نشتا گوالا یا پیو بلی دا برچو کلوارونا او خبرو ما دا کسی ندی قبالا یا پرندی وی غازی امان اللالا او پدی جنگ کی ڈیر غازیان ہم شہیدان شلو او دا جنت پلوری زین دیا ٹالا یہ داود شاہ دا کامیابے بگل بجاؤ کو او دا اسلام پا پدھا ڈیر شلو خوشالا بیا آوازی دا دشمن پاوستا ورک اوک ورک نو مکناتن دی مردار شویرا شوالا او بیا غی کوچت محمد نزیرا او کابل شو دا پختنو دزر دسمالا وگد کی داور پسی وور بیان ٹولو
یرا بر سیر می خزانه کړه دور مرجان ټولو او یو ورځی په نیویارک کونسل جوړ شو او جمع شوی په جرګه او بادشاهان ټولو آخری امان الله کونسل ترالو یا په بچو ورته پورته انگریزان ټولو نو غازی ویل دوی سلام کو زین اخلما ز مسلم یم دوی غن شوی بی ایمان ټولو او چی غازی دا تنشن سلام نکار پغوسا شلو کون سل حق زمان ٹولا یا دوباره دا غازی سر زد ساز کار یا پغزب شول را پور تشن چشمان ٹولا یا پیرنگیان شپ زیپاتی غازی را گئے او استقبال تی ولالو افغانان ٹولو یا غازی را لخ پل وطن تا پیزت کی قدر منی بی حساب آپ سران ٹولو او پا غازی پس لکو پر جال خوری گی امریکا کی بلکون سلکر شیطانان ٹول انگریزان میں ٹنگو کو امریکہ کی نوا او پا دولت باندی مال بکڑو مولیان ٹولا او غرز دا چی ڈالرو نرا خوار شو یا مولایان پا دولت ورک ایمان ٹولا اوزے پزے غازی تیار ک مکتب لا یہ مدرس پختان شو مول مان ٹولا یرا اوچت شو یو مولا نم شہابو داسی نوٹی پا پر چوک لو بیان ٹولا مولا ویلا مان اللہ غازی کا پردے او جن کو سر سبق ہوئی حلکان ٹولو یا ملایان بغاوت پا کابل ساز کر او پخبل رسم انگریزان اکڑ روان ٹولو او غازی ویل اخپل اولاد میں دی جنگ نکوا یا بادشاہی پریدم چومی کی ارمان ٹولو زانی ساز مسافر ایت دیٹ لکو او سپری جہاں ستوا چاو سامان ٹولو آواز شوچ غازی زبل وطن تا دا کابل پا باغ چوملاوی شگلان ٹولو دا تگ وقت کی غازی دا سی تقریر رکو پختنو پا وگو اور دا اعلان ٹولو کیا لٹا دا کابل کا چا بربادا کتا پورتا با پکم آویزان ٹولو دائی ویل تی رخصت مانو لاشو ہاں پس جالی پا کابل کی ما شمان ٹول ہاں پا اٹلی باندی دیرا مانو لاشنو اے نظیراؤ سراسر لکھ داستان ٹولو او چی بیمارش غازیو کو وسیعتو یک شمڑ اڑائی میں کابل تا مانتو
او دیتری خلق ویل وور قربانا پسرستر گو تابدار یو دا پرمان چی شورو پا کم ساکی زن کدن شو دا زرمختوی دستی تیار کپن شو غازی دا وسیت کری وو اولا چی خامتا میدی کپن شی دا کابلا او دش پیو بج غازی هل تو پات شو هر پختونی ارمانی دا ملاقات شو بتابوت کی راو چتی کو بلبل نو بلبلا ور داخل ایک بخاورت کابل او کورزی جلال آباد کی مزار دے یہ پکی خختو تمام پختل سردار دے او دے چمل شو بیا نور وور دغه ما او دغه وخت کی او داوود وزیر اعظم بنا در بادشاہ د شپې او شو چپاو هم لو کړه د دربار مشک سقاو او چې ورو ختو مشکی په شاهی تخت کسانی و ملگری ها گا وقتا نهمی آشتی دا کابل باچا سقاو شو یا پختنو پسی هر وقتی دب دباو شو دل تپوی طول مومن شکور پا کورا او چی کابل کی پا پختن دی ظلم زورا یا باجو باچا گل جوڑ دا محمد دک لخ کرا آوش نگرے چمنیش کمان افسر او چی شہید و غلام نبی شکم زمانا او داود شاہ استپان اوڈ کرل دزان زان برخواست نو کرینا دنا در دا ظلم زور دا کٹا رینا یا دا خویزو محمد نظیر مجبوری وا دا اوچانو کری پری خسر کاری وا او دماغی چاکو می بیا دا شیر بار دے او دا کسی می شورو کلیش پگم پار دے یو حلق دا خوشحال خان سکول مکتبی و دا نرزوی دا سردار غلام نبی و نادر شاہ بسیلت للو مازی گر کی او کل کلا خوشحال خان سکول چکر کی نادر شاہ لال سکول دا خوشحال خان تا زمارو را وقتی و نیس بیان تا کال جیانو تشوروی کو تقریرو
یا هغه کیږي چې سلیکوي په تقدیرو یا پرزن راغې د شهید غلام نبی او نادر شاه په خوا کې ودرید مطلبی تماچې را بهر جیب ته لاس کو نوري صبر نکی دو ختم باس کو تماچې ور تکړه ډک سم دستی او یو منټی پریون کنا راستی او نادر شاه وشتلو برابر او دا سوای رساو لگیت پسر ران اوریدن کو فرمایش ته یوس خان زرین خان دکان نمبر چار کباڑی بازار او زمیر خان دکان نمبر ست فرمایش د عبدالله خان شکر الله خان او چه حلک کل بدل واخست پلار د پلار نو او د سردار غلام نبی خان زوی بجیل شو یا باد شاهید ظاهر شاه شو پکخ کیر شو یا پدی منس کی سمودا چ شل تیرا خبر نیما چ بلو گوا کډیرا یا یوس خان وق دیون سګوپتار تا دا بندی هلکی وخی جاو دار تا یا تواریخ سرا سر پرات موجود ظاهر شاہ سر بسو کوی داود او داود شاہ خان چی بادشاہ شلو کابل کی بلبل بیا مند خوشبود چمن گل کی نپ کابل کی خوشحال باندی پختون دے او د داود پنا مہر سڑی مجنون دے ہزار کام کہر سمر دولت مندو عدالت کی خوار پختون تیزت مندو نہ ہزار کام کہر سمر دولت مندو دولت مندو نو یا عدالت کی خوار پختون تیزت مندو او دری دری نیم کال یو کو حکومت او د کابل نای جوړ کړي وو جنتا په کابل کې سو کسان شورا اوچتا او د داود نه اغستولو حکومت او د یو پنوم ما ما او زرغون شاه او ما اینوم ده اوریدو له پشیشا او بل شنوار او محمد عارف خان نما او د غزه کې د هر چا ته معلوم بل شنوار او محمد عارف خانو که خانو او خلق وای نر پختون او خل زوانو او دادر مخان محمد یو خکار لالو او سلورم محمد هاشم می مندوالو یا ما چی یاد کرد سلور والا کسانا او سمسور شوی سر گلو ند بوستان او سمسور شوی گلو ند گلاب او زی پزی بوی ناری دی انقلاب او داود شاہ دغا کسان طول بندیوان که او غرز دا کچی امڑ پس پین میدان که
او خمر شبا کی مخ کی بس کی گی ککی گنوا او خدای دی خیر کی داود شاہ تا چل چوڑی گی او دا خوش کری دل تنور یو دو کسانو او دا داود پور کی لوی شوی ما شمانو او دا یون مونور محمد بایم قادرو یا افسران خاص تا کابل پلوی ڈگرو او داش پانون از دو آلیب میما یا داود شاپ دوارو خوک تالیما یا داود شازال پخپل جول جنجال که یا چی قادری پا کابل که ڈگروال که او نور محمد او قادرو کو مسلحتا او دا داود نبا پزور اخلو حکومتا یا دا شیطان کڑی وارو سیخ ناسو او دا اسلام جرلو دیکی خود پتاسو پا داود باندی بسو کوی تقدیرو او زلپی سوزی دا خویزی محمد نظیر شپویا جس چل دے او دا ٹینکنو دا جازن نوی غو بل دے او دا ٹینکنو نا توپو نا شو نمبر کی او ارگیرا اوست دا زوری پا نظر کی یا داود شاہ باندی قادر اوک آوازو او ند ٹینگ طاقت لری ند جہازو او داود شاہ تا قادر ویلوک دسخطو او چی کابل ندی بھر کو امانتو تالی سٹائی قادری او تزما مخی نخزائی نرری او داود شاور تویل چز پختنی ما او خسو چانو سیمن لی دہارو نیما یا پنزو سٹین کمی پار گولال درون دی یا واپس یا بجول کم در نگوندی یا نور محمد سرا طاقتو ہوائی دا کابل دا خار با اکڑی تبائی غرز دا کچی پار کی جول ش جنگ
داود شاه کوي حملی لکه نه هم گور دوباره د پختنو کور بتالاشی د ټینکونو نه پکېږي چار ماری یا جهادونو هم شروع کړه بمباری د دې حالش خبر نه یم سردار داود شاه لالا لراغه په تلوار او دارگ میانس کی راہ سار شدوالا ورنا یا نعیم خان پا تماشا کبھی پیرونا نعیم خان پیرونا اکل برابر او یو جازی پائلٹی وشت پسر گلونا دا چمنی پا خزان کرو او دا کابل دار گیوران کر دیوالونا او کربلا دا زید سروی نرودنا شہیدان شہیدان او زنانا ہوں اور سرا سما شمانا او سو کسان دا داود شاہ خواگ یارانو او بیر شوت خامن لی افسرانو او چه عوام تی دا کابل والا خوشالو او بل وزیر دا داخلی عبدالقدیرو خریشتی نه مسلمان دکتا تاثیرو بل وزیر دا مالی سید عبداللہونو دمیا ملاؤں بلیو گل چی رسول غلام ہے درنو غلام ہے درو درہم ڈگر جندرالو چت افسرو او بل ملگر ای وحید عبداللہو او چی وزیر خارجا دوست اللہو او دی کسان لقادر ورک اعلان او سلامش حسین چی مکڑے زان چار ماری
شو او افسران کلل زانو نه شهیدان د داود نه خپل سر نه کړل قربان خپګان میکړه پزړو غلبه ډیرا او یو لور د داود شاه و زماهیرا او روایت را تشوی پدارنگو او پیغلی هم کڑے دون میں گیٹ دی جنگو راوی وائی دا قادر دول سیارانو او لسو حس پاٹی دار دا پیلٹانو چندن پلخت تیر دا دنیا وارک او شاہی لال اپ کابل جمہوریت شو او دا ترکی نور محمد پی صدارت شو پینزش پگ میں آشتی شوی تیر پدا شانا یہ نور محمد سرا قادر شو پسورانا یہ نور محمد تر قادر تر پکار شو خلق وائی چ قادر ہم غریب تار شو دار اختیار دا چ عمل دلار مل دے مشران پخوانو کڑ متل دے یقی سخت ماش و قادر شجیل کی بند او دا خویزو نظیر و سیو کو خوال جانو غدن کو بدل اثر تورس نے پرمیشت ایواز خان زرین خان دکان نمبر چار کباڑی بازار پی خور خور جالی علمنا جالی عالمنا اللہ داؤد شاہ پخان دانو شو ظلمنا اللہ جالی عالمنا اللہ جالی عالمنا اللہ داؤد شاہ پخان دانو شو ظلمنا اللہ شکشہ سر مستا تیریس بلی گل روڑ دیکھ شاہ زامنو خاوندان اے تازہ گلنا دا گلشنو خاوندان جاڑی علمنا اللہ جاڑی علمنا اللہ ترک ظالم تے پے کبھی ولی سرنا اللہ جاڑی علمنا اللہ جاڑی علمنا اللہ دا اچھا پخان دال کی ظلمنا چاپیرا اے چشادات گان خاورو کن غالی چاپیرا جاڑی علمنا اللہ قدر خزان دیر جوی سمسور گلنا اللہ جاڑی علمنا اللہ جاڑی علمنا اللہ دداؤ چاپ خان دانو شو دلمنا اللہ Thank you.
نشواد گلو اے په دنیا د مکر بلا شواد گلو جال علم شمدہ رو پاور بل باندی
وطن او شرم از او یاد شهادت وین بتوی شی په پالنګ زمای یا بد وطن کانی شتر پوینو او یا بانګریزان دی وطن او شرم از یا بد وطن کانی پسو وین شرنګ زمای شپ بستر زما یا بشم غازی دا زاده ناوی زما بشی او یا بملکی اکڑی سغسل پکو سر زما یا موری مجنون بشم وطن زما لیلا بشی او یا دا زاده پجواری بداوشی سر زما یا بپت من شم دا دشمن کور می تالا بشی او یاد کورمانانو پخپل کور کی او خوڑ مزو یا با انگریزان دا دے وطن او شڑ مزو او یاد ملکان پر مٹن راوڑی پسنگ زمائے یا با دا وطن کانی پتون او یا با انگریزان دا دے وطن او شڑ مزو یا با دا وطن کانی پتون شیرنگ زمائے پلی موری زا یاد خپل خایس پا شما اوز گوتا دا گلگ نما او یا پا گنا ورم خبری نوری نوری زا یا پا می اوز مرگوی چی دا یارم زبا بلگ نما او یا پا بل سلی تا سنگ اکرم استر گی توری زا یا پا دا خویزین محمد نظیر سر پا سنگ گلگ نما زرین خان و زمیر خان دکان نمبر چار کباڑی بازار و دکان نمبر سب سابری اوٹل خیر دی شکر داتا پرمشت عبدالله خان